څنګه تاسو خپل واتس اپ سکیور کولای شئ که غواړئ چې خپل واتس اپ سکیور کړم تاسو ډیټا تاسو چیټ بل څوک ونه ګوري نو دا ویډیو د اخره پورې وګورئ په دې ویډیو کې زه تاسو مکمل په حکم د واتس اپ چې څومره هم امپورټنت سیټینګز دي هغه زه تاسو په حکم چې تاسو د خیال وساتئ کم ان کول پکار دي کم اف کول پکار دي نه تاسو واتس اپ څوک د ځان سره لاګین کوي او که چا سره لاګین نو دا غنه به ختمولای څنګه د دې سره نورم داسې امپورټنت سیټینګز دي چې هغه تاسو د عزت خیال ساتلی شي نو ویډیو سکیپ کوئ مو شیر خامخا کې چې هر سړی په خپل واتس اپ کې دا سیټینګز وکړي زم موبایل سکرین طرف ته مکمل په حکم که تاسو چینل نه سبسکرایب کړئ خامخا سبسکرایب کړئ ویډیو لایک هم کړئ او شیر هم کړئ اول نمبر تاسو په خپل موبایل کې واتس اپ اپلیکیشن کولاو کوئ بر پر 3 ډاټس باندې کلیک کړئ او دلته کې لیکل دی لینک ډیوایسز تاسو پرې باندې کلیک کړئ دلته کې تاسو یو ډیوایس وسارئ د لینک ډیوایس نه تاسو دلته کې دا ځای وسارئ چې دا خالی دی کنه چرته د موبایل نوم پکې شته که خالی نو تاسو واتس اپ سکیور دی چې ځان سره نه دی لاګین کړئ او کنه دلته کې د یوزر نه خرازي تاسو دلته ښکاري زما پرې کې لیکل دی iOS نو زما چې کوم آیفون موبایل نه پای کې زما واتس اپ ما لینک کړی دی دا شنه کس د یو ناشنا موبایل نوم دلته کې نو تاسو پوه شئ چې تاسو واتس اپ چې کوم دی چې ځان سره لاګین کړئ مطلب هیک شوی دی دا غیر غلط استعمال کولای شي نو اوس په تاسو دغه نه لاګ آوټ کوئ څنګه تاسو پرې باندې کلیک کړئ او تاسو به پرې لاګ آوټ باندې کلیک کړئ نو سره به لاګ آوټ نو ټول نو تاسو د خامخا سره باقي درته نور سیټینګز خیم چې څه خیال ساتل پکار دي چې ځان سره لاګین کړئ نو تاسو دغه سره لاګ آوټ کړئ کنه خیر تاسو واتس اپ بیا سکیور دی بیک راشي اوس د کوم خبرو خیال ساتل پکار دي کم سیټینګز ان کول پکار دي کم اف کول پکار دي دلته کې تاسو پرې 3 ډاټس باندې کلیک کړئ بیا تاسو پرې سیټینګ باندې کلیک کړئ بیا تاسو په پرایویسی باندې کلیک دلته کې تاسو ښکاری پروفایل پکچر تاسو پرې باندې کلیک کړئ تاسو چرته د کور موبایل یا تاسو غواړئ چې زما چې کوم پروفایل پکچر دی چاته نه شو کیږي هغه تاسو نو بډی ته هم کولای شئ هیڅ چاته هم نه شو کیږي صرف تاسو ته شو کیږي که تاسو وایي زما سره کوم کنټیکټ زما سره سیو دی په واتس اپ کې صرف هغه ته شو کیږي تاسو بیا مای کنټیکټس باندې کلیک کړئ هغه ته تاسو شو کولای شئ یا تاسو خاص کسان ته شو کول غواړئ تاسو پر دریم اپشن باندې کلیک کړئ هغه پکې سلیکټ کړئ نو صرف هغه ته شو کیږي په دې طریقه باندې تاسو د خپل ډي پی چې کوم د کم پروفایل پکچر دی دا خیال ساتلی شئ اوس بیا تاسو بیک راشئ دا اپشن زیات تر د فیمیلز لپاره دی نو که فیمیلز خپل ډي پی چاته شو کول غواړئ نو هغه کسانو ته هم شو کولای شئ که تاسو چاته هم شو کول نه غواړئ صرف ځان ته شو کول غواړئ نو هم تاسو شو کولای شئ دویم نمبر سیټینګ لاندې معمولی سکرول کړئ دلته کې لیکلی سټیټس تاسو پر سټیټس باندې کلیک کړئ دلته کې لیکلی مای کنټیکټس یا اونلی شیر وذ که تاسو مای کنټیکټ ته کې نو تاسو کنټیکټ څومره سیو دي تاسو سره هغه د تاسو سټیټس شو کیږي دا شنه که تاسو اونلی شیر وذ باندې کلیک کړئ نو صرف هغه کسان به کې سلیکټ کولای شئ کم کسان ته تاسو شو کول غواړئ دا اپشن هم زیات تر د فیمیلز لپاره دی ځکه چې هر چا خپل سټیټس شو کول نه غواړي میلز هم په استعمال کې راوستي شي که تاسو یو خاص خلکو ته سټیټس شو کول غواړئ نو هم دلته کې تاسو سلیکټ کولای شئ دا سټیټس شو تاسو بیا بیک راشئ بیا تاسو معمولی لاندې سکرول کړئ دلته کې لیکل دی ګروپس تاسو پرې باندې کلیک کړئ واس هو کین اډ می ټو ګروپس تاسو څوک په ګروپس کې اډ کولای شئ اکثر دا څه کیږي ناشنا خلک تاسو په غلطو ګروپونو کې یا په داسې ګروپونو کې اډ کړي چې باقي مطلب هیکرز هم موجود دي تاسو ډیټا هم لیکلی شي تاسو واتس اپ هم لیکلی شي هر سړی تاسو په ګروپونو کې اډ کړي که تاسو غواړئ چې صرف مای کنټیکټس ما په ګروپونو کې اډ کولای شي تاسو دا دویم نمبر ته کوي دا بس تاسو پر ایوری ون بای مطلب پر پیلنی باندې بای تاسو به مای کنټیکټس ته کوي پر دویم نمبر ته کوي نو صرف هغه کسان تاسو په ګروپونو کې اډ کولای شي کم چې تاسو سره په کنټیکټ کې سیو دي تاسو بیا بیک راشئ لاندې سکرول کړئ دلته کې لیکل دی اپ لاک دا هم ډیر زیات اهم دی که تاسو سره یری چې په کور کې څوک زما موبایل روان نخلي نو دی تاسو استعمال کولای شئ دلته کې لیکل دی اپ لاک تاسو پرې باندې کلیک کړئ او دلته کې لیکل دی انلاک وذ بایومټریک دې ته مخامخ دا ټاګل لیک دا آف دا آن کړئ چې کله هم تاسو دا آن کړئ بیا تاسو خپل واتس اپ کولاوهئ او بیا تاسو خپل واتس اپ کولاوهئ نو تاسو نو فینګر غواړئ مطلب تاسو په ګوته لګوئ صرف تاسو په ګوته باندې کولاویږي تاسو د ګوتې نه علاوه په بل ګوته به دا نه کولاوي په غواړئ چې خپل چیټ سکیور کړم تاسو دا اپشن آن کړئ بیا تاسو اخري وخت راشئ دلته کې لیکل دی ایڈوانس تاسو پرې باندې کلیک کړئ چې کله تاسو پرې باندې کلیک کړئ دلته کې لیکل بلاک اننون اکاونټ میسیجز که تاسو ته په کور کې موبایل ورکوي او غواړئ چې د بدل نمبر نه دی د څوک میسیجونه ونه کې واتس اپ ته دلته کې تاسو دا اپشن چې کوم دی دا آن کړئ بیا ورته د بدل نمبر نه میسیجونه نه راځي صرف چې کوم سره په کنټیکټ کې سیو دي هغه ورته صرف اس ام اس کولای دا اپشن خاص کر د مسافرو د پاره دی چې بهري د کور کې موبایل ورکړي واتس اپ کې هغه کې د کال کې خو هغه غواړي چې بل څوک دی ورته کال ونه کړي بل څوک دی ورته اس ام اس ونه کړي دا اپشن دی په آن کې بیا ورته د بدل نمبر نه اس ام اس نه راځي صرف تاسو کنټیکټ په سره سیوي صرف تاسو ورته کولای شئ تاسو نه علاوه ورته څوک اس ام اس نشي کولای دریم نمبر چې کوم دی پروټیکټ آی پی ایډریس ان کالز که غواړئ زما آی پی ایډریس چې کوم دی د څوک د کال په دوران کې هیک نه کړي دا ټاګل چې کوم دی دا آف یو دا تاسو آن کړئ بیا نشي کولای تاسو بیا بیک راشئ دلته کې لیکل دی اکاونټ تاسو پر اکاونټ باندې کلیک کړئ دلته کې بیا لیکل دی 2 سټیپ ویریفیکیشن تاسو پرې باندې کلیک کړئ په خپل واتس اپ کې دلته کې 2 سټیپ ویریفیکیشن آن کړئ یا پکې نمبر اډ کړئ یا پکې ایمیل اډ کړئ تاسو پکې نمبر اډ کړئ تاسو یې سي پین بدن غواړئ یا به انټر کړئ بیا پکې خپل نمبر انټر کړئ دینه پس تاسو واتس اپ څوک د ځان سره لاګین کړئ د ځان سره کولاوهي تاسو به ویریفیکیشن کوډ راځي او چې سو پرې هغه دا کوډ نه انټر کړئ نو تاسو واتس اپ هغه ځان سره نشي لاګین کول بیا تاسو بیک راشئ دلته کې لیکل ایمیل اډرس پرې باندې کلیک کړئ او تاسو خپل ایمیل اډرس چې کوم دی دلته کې اډ کولای شئ چې کله سره تاسو خپل ایمیل اډرس اډ کړئ که بیا چېرته سوال تاسو نه واتس اپ خراب شي نو تاسو بری ایمیل اډرس باندې هم
ریکور کولای شئ. نو دا د واتس اپ یو څو اهم سیټینګز خامخا په خپل موبایل کې هم وکړئ، ویډیو شیر هم کوي، چې هر سړی په خپل واتس اپ کې دا سیټینګ وکړي. دا نن ویډیو دا شانتي نور انفارمیټیو ویډیوز لپاره تاسو چینل خامخا سبسکرایب کړئ چې تاسو نه بیا ویډیوز مس کیږي نه.